سلامونه او احترامات قدرمنو بلال وطنزار د یو بل پروگرام ډالۍ په لاس تاسو بدرانه خدمت کې حاضر یم قدرمنو د یو نوي ویډیو سره د یو نوي پروگرام سره ټول پښتنو ټول کتونکو ته هرکلی وایم پر سایټ ته دا ویډیو ښکاري نننۍ ویډیو ډېره زیاته موټیویشنل ویډیو ده او ډېره زیاته زبردست ویډیو ده د انډیا کې د کبډي میچ په دوران کې یو هلک چې د قای قبیلې ټوپۍ په سر کړې وه ترک د ترک یو نشان دی چې هغه ټوپۍ په سر کړې وه په دغه دوران کې یو پهلوان نامخته شو او دغه کس یو مذاق یې وړاوه نو راځئ نورو تفصیل سره په ویډیو کې شریک کوم نور تفصیل سره نه شریک کوم چې بیا وروسته څه وشو راځئ دا ویډیو سره وګورئ موټیویشنل ویډیو او ډېر زیاته سبق آموز ویډیو ځکه موږ نه دي په کار د چا مذاق پړه وکړو یا به چا پسې داسې قسمه خبرې وکړو تاسو حالات پهخپله دغه وکتلو ډېر سپک یې ورته کتل خو چې هغه بیا کله میدان ته راووتو نو بیا یو هم په میدان کې نه و ځکه چې د بعضې خلکو ناسته پاسته ور بې تعلیم وي خو نور به تعلیم افتوي او د بعضې خلکو ناسته پاسته ور بې تعلیم افتوي خو نور به تعلیم وي دا قدرمنو نن زموږ ویډیو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوې وي که چیرې ویډیو خوښ شوې وي ویډیو د خپل ملګرو سره ډېر زیات شیر کړئ او که چېرې تاسو هم په یوټیوب باندې ګورئ نو یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ موږ راکړئ اجازه د راتلونکي ویډیو لپاره وسلام